Rahim, don't convince me of friend, death is not the end of life. Da yo jumla da zamga khog mashar ghani wi le da Abdul Ghani Khan da chikamo de da bacha khan zwe 1914 ki paida shyo zamga pukhtano ki yo khabar da che di insan pa jwandam da qadar na kai aw pa margim qadar na kai da das yo shair ter shwe de چې د کمپیریزن چې کیږي نو هغه جون کیټ سره کیږي چې د دې دوانو شاعري تقریبا یو شان وه خو مونږ څه ټسو مونږ خو دونه وزګار نه یو چې مونږ خپل مشرانو دغه وکړو نو خیر لکه هر انسان له پکار دی چې هغه د خپل نیشن چې کوم دی خپل قوم دی د هغې چې کوم سربلندۍ دپاره کم خلکو کارونه کړي د هغې لږ شانې بایوډیټا او بایوګرافي وګوري نو غنی خان چې کوم نو دا یو ډېر مؤدب او ډېر مشهور شخصیت په شاعرۍ کې د ډېر زیات کارونه کړي دي د نیچر او بیوټي او کوم د دې چې کومه فلسفي او هغه ډېره زیاته مشهوره ده دی په 1914 کې پیدا شوی د پلار نوم چې کوم هغه عبدالغفار خان او چې بادشاه خان په نوم باندې یادیږي د ته سن آف ریډ شرټس هم وایي د دې دوه وروریان یو ولی خان او یو علی خان د چې کوم دی نو د شروع تعلیم چې کوم نو هغه د پېښور نه حاصل کړو پنځمه پورې دلته سبق ویلو بیا دلته راغی اتمانځای کې دی پیدا شو اتمانځای کې د لسمه پورې آزاد پبلک سکول کې سبق ویلو دا سکول چې کوم نو دا د سکول چې دا د پلار جوړ کړي او یو قسم ته مدرسه شان دی و سکول نو مدرسه شان دی ډېر و نو دا کې د دینی تعلیم ډېر حاصل کو عربی کې ډېر زیات خوشو فکر مکا او دا مسلکونه چې سونه دي دا ټول د سټڈی کړ مطلب د دین کې کافی خو بیا د داسې چلو کو چې د بادشاہ خان اولی ګلو یو کال لا دیلی تک دیلی کې یو اسلامیک انسټیټیوشن او هغه کې د تقریبا یو کال پورې د التا سبق ویلو التا چې کوم نو د عربی ډېر زیات ویلې و عربی کې ډېر زیات خو نو التا استاد روچت کو د ته به وچت دي الکانو ته عربی خو نو هغه د عربی دوه خو چې د باغ سټوډنټانو ته عربی خوله نو د کی داسې چلو شو چې د خو سبق شروع کړو د روانو اسلام کې مخ کې تلو د کی بادشاہ خان د ته غو کو یاره ته واپس راشه دلته چې کوم دی نو امان الله خان چې کوم د افغانستان دغه خلاف په خپل ملک کې ډیر احتجاجونه او مظاهری شروع وي علما کرام هغه پس هغه پس راوتیو نو د ته ویل ته راشه تا دلته یو میډیکل ټروپس کې دغه کو چې تا الته لاړ شي چې د امان الله خان چې کوم زخمیان دي دغې ته علاج وکړي نو دې اگزام پاتې و لکه را جوختو دا اگزام پرې خو دلته راغې او بس دلته ځان یو اته میاشتې اووه میاشتې د میډیکل ټریننګ واغستو چې زه به افغانستان ته ځم او هلته به دا کوم د دې چې کوم مشن و د دې مشن چې کوم مشر و هغه ډاکټر خان زیب و نو انګریزانو داسې چلو کو چې انګریزانو دې پرې نخل چې یاره د افغانستان ته به تاسو نه ځئ ویزې میزې او دی ولور نه کړي نو هغه شیخ وی نیمه کې پاتې شو لکه دی لا نړو امان الله خان خان خلاف هلته ټروپس روچت شو خو دې کې دا چلو شو چې د بادشاہ خان چې کوم نو د هغه عالمانو نه لکه زړه لږ یو طرف ته بد شو د ویل چې یاره دا څنګه چل دی لکه یو خپل بادشاہ خلاف دی روته او داسې وغس نو ده په دې غنی خان چې کوم خپل زوی دی د باندې د دینی تعلیم په ځای خبره دغه ته واړوله انګریزي تعلیم ته واړوله د ویل چې یاره د انګریزانو لینډ دین بخی نو ته دا غنی خان چې کوم دا د دغه ته ولېګلو یو کې ته ولېګلو نو یو کې کې د یو مرګره او د بادشاہ خان نو هغه سره د یو سو میاشتې سبق ویلو ټیوشن شاندې وکړو ټیوشن نه پس د غنی خان چې کوم هغه لاړو امریکې ته امریکې کې د شوګر ټیکنالوژي کې ډیګری واغسته کیمیکل انجینرینګ یو قسم ته دی دا نو الته چې کوم هغه یونیورسيټي نوم چې کوم نو هغه ساوذرن لوسیانا و دا امریکې کې یونیورسيټي ده نو الته تقریبا درې کال سبق ویلو ډیګری ختمه و تقریبا نو دلته یو دغه شروع شو ټیبل کانفرنس ورته وی 1931 کې نو هغه ټیبل کانفرنس کې بادشاہ خان چې کوم هغه جیل تکو دا نور خدای خدمتګاران چې سونه وکنه هغه ټول جیل تکړه
نو د دې چې کوم زما کې وی هغه مزه بد شو او لکه دلته ډیر بد حالو نو د هغه سبق تل په نیمه کې پرې خو نیمه کې نه مکمل کړو تقریبا خو بس صرف پریکټیکل کار پاتیو هغه پرې خو راغې دلته واپس دې زه تر راغې دلته خپل لاغه دغه مسلې حل کولې نو دې کې بیا بچا خان آزاد شو او مسلې حل شو سبق خود ته پاتیو لکه د ویل زنو مخ کې سبق هم نو بچا خان چې کوم دې جواهر لال نهرو لولې کول جواهر لال نهرو چې کوم خزه وا اغه ډیر خلک د دبه لکه د مور په شان د خدمت کولو دې به ساتلو د لبه د کول دغه یو لور و اندرا نومې نو دا لور او زوی دا دوانه به هلته یو ځای کور کې ولته به سبق ویل نو هغې داسې چلو کو چې دا دې دوانه په یونیورسټۍ کې داخل کړه نو هغه یونیورسټي چې کومه وه هغه شانتیکیتن نوم یې نو هغه شانتیکیتن یونیورسټي چې کومه وه هغه د رابیندرانات تګور یونیورسټي وه دا یو دغه نو د دې یونیورسټۍ کې دا آرټس یو یونیورسټي وه نو هغه یونیورسټۍ کې د جرنلزم کې ایډمیشن وکړو اندرا چې کومه وه فزیکس کې ایډمیشن وکړو دې دواړه سبق کې ډېر زیات تکړو د جرنالیزم کولو ور سره د یو ورځ داسې لاړو دی آرټس طرف ته لکه ډپارټمنټ طرف ته لاړو هلته یو کته چې پینټنګ کېږي سکلپچر کېږي بت تراشي کېږي د یو ځای کې پینټنګ لکه هغه کلاس کې کیناسو پینټنګ جوړ کړو نو هغه ټیچر چې کوم نو هغه د پینټنګ ډېر خوښ شو نو ته ویل یاره ته دونه تکړه ته راځه دلته کنه اندرا مو سره وه بس دې دواړه بیا هغه طرف ته راتلې اپریشیشن ورته میلاو شو د پینټنګ مینټنګ دې سره شوق پیدا شو نو دا یو ورځ داسې چلو شو چې دا چې کوم بادشاه خان چې کوم و کنه نو هغه راغې د دې یونیورسټۍ ته راغې چې د دې یونیورسټۍ ته راغې دې یونیورسټۍ کې وکتو چې د دې حال ته وکتو چې دې خو ما را لېږلې دلته سبق او دې دلته ناستې دې بت تراشانې کوي او دې پینټنګز جوړوي نو هغه ډېر زیات خفه شو.